باب قول النبي صلى الله عليه وسلم هذا المال خضرة حلوة. باب بيان دي كي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه دا مال تكشين دي وخوب دي. بيا حديث بكرا وڑه دي دا حكيم بن حزام رضي الله عنه وسألت النبي صلى الله عليه وسلم ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتبوسكو دا مال يعني مال بيتو وقتو فأعطاني مالراكو وثم سألته بيامتو وقتو فأعطاني بيراكو ثم سألته فأعطاني بيامتو وقتو بيراكو. كريم إنسان بدرباني ولا لنو أخذتنا نو بيما تدوي هذا المال أو يجدسويك يا حكيم يا حكيما تقول خطيب دي مال بوري خبرم خبر ميادك إن هذا المال خضرة حلوة. ده مال سدي ها تكشين ده وخوك ده فمن أخذه بطيب نفس بورك له فيه. چاچی دا مال وغستو پا نیک نیتی سرا نیتی نیکو نیتی برابرو بورک لہو فیہی اللہ بکی برکتا چی ومن اخذہو بی اشراف نفس ووری دا ہا او سوک چی دا مال جمکی واخلی دا لالش پارا لم یبارک لہو فیہی اللہ بکی برکتنا چی دا جمکول والا دلتا مراد جمکول والا دیا لالچیا وکانک اللذی یأکل ولا یشبع او پشان داغ سلیشی چی خوراک کئی امڑی گی نا یعنی مال وصر خدیر دے خوب بیام سلی بیام نهار دی یعنی منگوی نو کنا واللہ اسلاموشی چی درچہ صدقہ ورکو بیرا تا قبل کسو چی لارشی را توی دے نمکی لے جالتا پورا شتی دیسی که نیشتی او دلتا تا سرشتی که نیشتی ام دلتا پا دی سعودی کی تی بی انتہا مال دارا خو غریبانانو پزان بنیا توڑی زخ بن کرے دا دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک خلق ذکر کی وَالْيَدُ الْعُلْيَا خَيْرٌ مِّنَ الْيَدِ السُّفْلَى او حکیم آیات ساتا گورے اوچت لاس دا کتا لاس نا غورا دے اوچت لاس نا مراد سوک دے اوچت لاس والاغ دے چی صدقہ ورکی کمزوری لاس والاغ دے چی صدقہ اخلی نو کم یو غورا دے ورکول وردی گوزا شک نشتی یو دا معنی بکیم پرت دا او اوچت لاس والا یعنی چیزان لما مزدوری کئی و گٹھی غور دے داغنے چی خلکو تے لاسونے نیولی و سوالو نکے بابو ما قدم من ماله فہو لہو. بابو بیان دے دی کی چی کم مال چاہ دا اللہ پا لارکے ولگو نو دا اصل دا مال لے کم مال اصل دا دے کمی چی اللہ پا لارکے ولگو دا حدیث ووری گو رہے خواہ تا اس نما پاولے کیوئی کتاب الرقاق دا چی پارام ہوتا سڑے نیسی کہنا خب پارام ڈڑے دیوتا لگے ہو لی او دیسی ملگری دا سر نیسی چاہوی دا کی گی نا خویخ ملگری جٹکو مٹکو والے نی او دا کتاب الرقاق ہوئے کہنا دیسی ناشنا خوئے نی حدیث وورا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا ایوکم مال وارثی احبو الیہ من مالی پتہ سکی چا دا چاہ دا خپل وارث مال دا خپل مال نزیت وقت ہے وارث سوک تے وارث سات ہوئی مورو پلار او سی جے بچی شو دا طول وارثان دیکن دا دوی مال چاہ دا خپل مال نزیت وقت ہے اگو یا رسول اللہ ما من احد الا ماله احبو الیه یا رسول اللہ من ارسل خپل مال وقت ہے چنہ دسر خپل مال بے من دا وارث پا مال بانے سکو اخو بدا وارث سر پاتی شی بھائی منگ سکو بھی وی فَإِنَّ مَالَهُ مَا قَدَّمْ نو بس مال بھی استاس اخپل مال دغد ایک کمم چلا اللہ دا پارو لیکو وَمَالَ وَمَالُ وَارِثِ مَا أَخَّرْ او دا چی پاتی شو دا چا دے دا دا وارث سر پاتی یو حدیث کردی ناشنا الفاظ دی دقا شان دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم صدقی طرف ترغیب ورکڑے دی بے داویلی دی وی چی مرک پیراشن وی چی هذا لفلان و هذا لفلان دا مرک پا وقتی بیا وسیعتون شروع کی وی دا جی دا پلانی و دا جی دا پلانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی کتے ورکے و کنے ورکے غاسم دا غا پلانی دی دا وقتی صدقہ سے فائدہ ورکے
اغه سم پات کی دن کی دی اصل حقیقی مال ستا کم یو دی ادا دی یو حدیث کرا جی ستا حقیقی مال غدری دی سلوره می نشتی یاد ساتی گوره خا که ده خپل مال نفع داخلی ندری طریقی دی رسول الله صلی الله علیه و آله وی آدم بچه وی چی مالی مالی زمان مال و زمان مال و ستا مال کم زیکی دی ستا خود قدری خبری دی بس اچی دی کم او خوڑا ده ستا مالو ده حقیقی ستا مالو پرون چی تاسو پیشمنی کسی خوڑی دی دستو دستاسو مالو یقینی او دا کم چی دی اغوستی دا وزرده دی کرد دستا مال دی او دریم کم چی دی اللہ پلار کولگو دا اللہ سر جمع شو دستا مال دی باقی مرکی گی با نور تپاتی کی گی دستا مال دی وستاق پل مرچی دی نو باز غریبانان نیو خوڑا نیو آغوستا او نی دا اللہ پلار کولگو دا بی غریب تی دیر زیاد غریب تی هر سید بلچه ده پاره چی باب المکثیرون هم المقلون باب بیان ده دی که چی کم خلق پا دنیا که دیر مال داره دی پا آخرت کم دوی لگو نیکیانو والا دی ده دیر ناشنا باب دیخا پا دنیا که جو سر مال دیر دی نو پا آخرت که سره پا آخرت که نیکیانی لگی دی حدیث روڑه ده اگد حدیث ده دیر ناشنا حدیث ده ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وَخَرَجْتُ لَيْلَةً مِّنَ اللَّيَالِ فَإِذَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَمْشِي وَحْدَهُ یو شپوی دا کورن رووتا ما چنوکتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان دے یو آزے وَلَيْسَ مَعْهُ إِنسَانٌ اوی سوکو سرنو تک تور تیارد و یو آزے روان دے قال فَظَنَنْتُ أَنَّهُ يَكْرَهُ أَنْ يَمْشِيَ مَعْهُ أَحَد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا نی خو خواب دی ٹیم کی جسو کو سریوزی لڑشی نوزک یوازی روان دی نوزوی بے غلی غلی روانو مشات چی خبر نشی فجعلتو امشی فی ظل القمری فالتفت فرآنی ما تی کتو خالت سور دسپو میو کن نوزی ولی دما چی رسو کرا روان دی وی شاعت او کتو چی من هادا سوکی وی موتی چی ابو ذر یا رسول اللہ ابو ذر یم جعلنی اللہ فی داک اللہ می دی پتا بندی قربان کیوئی تیسی لگوی اگر محبت تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ابو ذر یا ابو ذر یا ابا ذر وی تعالی رازر ازوی رازی جی تی فمشیتو معه ساعة وی دیسی سوقت پوری در رسول سم سر روانو موئی اسی کسرے دا تصویر جوڑ کی ذہن کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و ابو ذر غفاری او شپا دا او دیو بل سروانی سخون بے کون وی ما تیوی چی ان المکثیرین هم المقلون یوم القیامة ابو ذر او خبر تا ذکر نکم وی ما چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی دا چی دیر مال بہت سری دا سر بنی کیا نہیں لگی زکا ابو ذر گرے بے دیر سخو خوا دا دا قسم حدیثوں نے اوری دریو ابو ذر غفاری با دا فتور کولا چی چنیم کجور سبات پری خود دا پا اللہ بن یقین نشتی کجوری دانه بن ایک دیخا او چی سب وڑو خوڑا دا خزی بو خوڑا اخزی بو توی دی بل ٹیبل پاقی بیم فتوہ ولگا ولا بل ٹیبل وی اللہ اشتی کر دا دی گونڈی اللہ ورکا سخ بے رغبت انسان دا دنیا نا اگا ابو ذر غفاری را گران او دا قسم حدیثو نے وری دلی وی بی چی مالدارا پا آخرت کی غریبانان دی وزا یہ را پسڑی راولی دا مالدارا چی کم دی باو کہو دیندارا مشتی نبیوی کنو گورا الا من اعطاه اللہ خیرا مگر آگا سڑی چا اللہ والا مال ورکڑی فنفق فیه یمینه وشمانه وبین یدیه ووراءه وعمل فیه خیرا خیط ربتے ورکو گستے ورکو مخیط شاعتا او دا خیر کارونے پا کیوں کرو بے دے کامیاب دے قال فمشيت معه ساعة ويسوخ سروانهما فقال لجلس ها هنا ومات يجب ذر دلتكين زرع زما وزقور ده توستموك التصوير جورك وده تك تورة تيارة ده وسوكي كينو أبو ذر كينو وزرع زما فأجلسني في قاع حوله حجارة ويشرز مكة كينو ولا ما تقير تابيرتي غير تابيرتي كاري براتو أوارز مكاوه فقال لي اجلسها هنا حتى ارجع اليك وما تجلس كينا في سوق ورزان امراغ لي زراش بيبوسو
قال فانطلق في الحرة حتى لا أراه فلبث عني فأطال اللبث. وي پیغمبر اسلم دي كارجن از مديني دا كارجن از مكم ليدلي كان اتور كارجن از مكه جي رسول اسلم دي كارجن از مكه تو ورغه ولاد بكه ولاد دي لري لاد زمانه بل وي ما دير وقت تير شو جيم يعني رانغه خو يو आवाज مورد دا غا आवाज مورد وهو مقبل نور روانو او ديوي وان سرق وان زنا خك غلوكي او زنوكي دا خبر رسول صلى الله عليه وسلم قال لنا شنا حديث ده ضرب مصوم خوشالش وفلما جاء لم اصبر حتى قلت وجراغي بس ما انا نو صبر نيجو كان زكي ده زان سر خبري ده قولي ويموت يا نبي الله اذا لا پیغمبر جعلني الله فداك لا امر بتابا دي قربانك من تكلم في جانب الحرة كارجين يزبك يتسور دغزي كده يتسع سر خبري كولي ما سمعت أحدا يرجع إليك شيء ما أستا خبر أوريده ده بل كامينا أوريده يتسع سر خلي جاوي وناشنا داري تستا وزراتو ده بل كسنراتو وما تقوي تي ذلك جبريل عليه السلام عرض لي في جانب الحرة ويزيد أغترب تشوره لهم جبريل مما خلال آه سوك چه بديس حال كي مرشو چه دا ناسر شرك نئي کره دخل الجنة دا سر بجنة تننوزي دا زهره ورك وإماو توي چه يا جبريل يا جبريل وإن سرق وإن زنا خكا غلائي کري كزيني کري بهم جنة تزي دلتا جنة داخلية دو مطلب داني ري چه لكا ديبا داريك جنة تزي یو سړی که زینا کړې ده که غلی کړې کافر کېږي نه دا مطلب دی او که الله ولا عذاب هم ورکو خو آخره کې به چېرته ځي جنت ته به ځي دلته دې زیرې دا مطلب دی چې یعنې موحد به لازم جنت ته ځي خدای نه دي ویلي چې په اوله کې به ټول ځي کیدای شي چې په اوله کې لاړ شي او کیدای شي الله ولا د دې ګناهونو سزا ورکړي او بیا لاړ شي دا خبره خو واضحه ده په دې کې رد دی په خوارجو باندې کوم چې وایي چې ګناه کبیره سره انسان کافر کېږي او دویم رد دے پا مرجی او باندی کم چوی چی گناونا پا ایمان کی رسر فرق نراولی پا دوانو رد شو وی موتی جبریل و این سرق و این زنا قال نعم وی او وی بیاو تموی چی و این سرق و این زنا جبریل اتسوئے لکی چی غلاو کی و زناو کی بیاو ہم جنت تزوی ماتوی چی نعم و این شرب الخمر کا شراب و سرم و اسکی زیبا زیرے دا موحدین دا پا چی سیدہ گناونا غٹ گناونا پا دی سڑے کافر کیگی نا او دادا اللہ دا مشیط لاندی دی که توبہ دی نہیں ویستی که توبہ دی ویستی میں خوب بخلے شو که توبہ دی نہیں ویستی چا دا مشیط لاندی دی دا اللہ کبھی غواری دق شام بدی جنت تبوزی او که نغواری جہنم کی بعذاب دا گناونا پا مقدار ملوشی او بیا بواپت جنت تزی دا حدیث بیان کو دلتا باب قول النبي صلى الله عليه وسلم ما أحب أن لي مثل أحد ذهبا باب بيان دي كي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړي وا وي زما دا نه د خوخه چې دي احد غرم رسره دي مال سوک راکی احد غرم پوری دی لګن ها وي دومر سره کړه له سوک راکی نه لګو دي ته دنیا نه بیرغبتی حديث ابو ذر دام وكنت امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم بغمبر صلى الله عليه وسلم في حره المدينه ده مديني بدي كارجن ازمكك فاستقبلنا احد نزمك مخي تو احد غر راغي فقال يا ابا ذر ما تي يا ابو ذر ما تي لبيك يا رسول الله يا رسول الله حاضر ما قال ما يسرني ان عندي مثل احد هذا ذهبا زمان ده خوخه چی دی احود امر سر دی ما سر پراتی تمضی علی ثالثت او پا ما دی دری ورزی تیری شی و عندی منه دینار او ما سر دی داغین الابیام یو دینار پاتی سبحان اللہ مطلب دا دی کچا مال دا احود دا غر امر سر رو دو کنا پا دری ورزو کبا میوی تقسیم کری الا شیئن ارسوده لدین ها و کچا دا قرزی و داغی دا پار سیده من چی دا پا پلانی لور کبنا دا غیتی خودشی إلا نقول به في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه عن شماله ومن خلفه خدي باقي سر بسكي يا رسول الله
داو ته قرضی له پر خدا باقی به تسل ختمه وی دا الله په بندگانو کې به دیسی ولا ګومه دیسی به ولا ګومه دیسی به ولا ګومه دیسی به ولا ګومه طریقې ځدکی د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه وی دیسی به ختم ثم مشى وبي روان شو وبي ما توي ابو ذر ان الاكثرين هم الاقلون يوم القيامه دا خبر مون سره مکتیره شو چې کوم مالدار دي په اخرت کې سړي ثوابونه کم دي مګر هغه چې د مری الله په دین کې لګولې ثم قال لي وبي ما توي مكانك لا تبرح حتى اتيك په دې خپل زیبان دي پاتیشا تر دې چې زرا غلې نه زرا شم به بس ثم انطلق في سواد الليل نبي بدي تيارك ورننوتو حتى توارى زما دسترغن پناشو فسمعت صوتا قد ارتفع وما يواز ورد جتيش دواز فتخوفت ان يكون قد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم ويريد وما جد پیغمبر صلى الله عليه وسلم مخيت سوكرا وتي دي سخت راغلي دمخيت فأردت أن آتيه بس باسي دم ما يجي ورزم بسي فذكرت قوله لي لا تبرح حتى آتيك وغوينار ترايادش وجي كين دلت نمر هزيه تابي داري دي تويد پیغمبر صلى الله عليه وسلم آغي دي ووري وقت دي وتكولاو كي جيوي زمان مذب كي نشتا استاسو لي كشتي او استاسو لي كشتي او زمان دي كي نشتي يو پیغمبر منو من طول يو منو كنا من دا زمان دا طول پیغمبر دي كنا دي یا سوجه د چرته د خبره په بازو مزبونو کېشته او په بازو کې نشتی هم د غیو پیغمبر دی ولید د دې حدیثونو تقسیم شو ولید د دې طریقې تقسیم شو ولید د پلان شو ولید د پلان شو دلته خو صرف دا خبره وته کړې و ابو ذر نه بره پاسې دی زیری صبر راغلی نه غرق شر ناستی حالانکه وی پزر کمی یرم دی چه رو پیغمبر سنت سے تکلیف نہیں راگ لے خوبی ام نیشن پاسے تھی دیسی تابی داری پکار دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فلم ابرا حتی اتانی بس لکسا تیرے دو جو گورو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راگ وی موتی یا رسول اللہ لقد سمعت صوتا تخوفت وی ویردن پتابانی وما تريد ولي تا وريد سوي ما تيجي وما وريد كن واذا كجبريل جبريل لا غلا خبره كولا بيا مخي تعقش انا حديث لدينا بعد حديث مدقش انت باب الغنى غنى النفس باب بيان دي كي شي اصل مال داري ده سدا اصل مال داري ده زلم مال داري ده چ زړه دی مالداري د مالدار دی مول به مول هر وخت حدیثو د ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی مالداري دا نه دی چې د سړي سره د دنیا سازو سامان ډیری ولکن الغنا غنا النفس بلکې اصل اميري خدای دی چې انسان زړه اميري کله کله وګوره یو غریب وین یو ډیر مالدار وی وره لیدلې دې چیرته مالدار غریب وم لیدلې ډیر شي دي سم مالدار وی خو سم وی غریب وی او دې سم په کوم ډیر وی نه چې غریب هو ډیر به انتها مالدار وی د زراغ مالداری کله دې سم وی نه کنه دا سوال چې کوي او دا چې په لارو کوڅو کې ګرځي د خلکو نه پیسې غواړي بس په دوی کې دې سي راشي چې هغه بل ویني نه هغه خپلې پیسې وړه غلې ورکي لکه بل مازوري ویني هغه د دنه زیات سي مازوري نو دې هغه خپلې ویسي د هغه په هغه ټوکرۍ کې ور واچي دا اوس هم مالدار دی دا اوس مالدار دی او موږ هغه مالداران هم لیدلي دي هغه غریبانان او په سړو کې جوړ نه باسي او په بینکونو کې او چې کله په هوټل کې روټۍ خوري نو نوکر ته جدا نه سي په کور کې چې د میلمنو سره نه سي نو نوکر یې د دروازې سره کېنولی وي دننه به نه راځي موږ دغه غریبانان هم لیدلي دي او هغه غریب هغه مالداران هم موږ لیدلي دي لکه صحابه کرامو کې دي چې غربت په مالدار غنو دي
بازو دا طریقه وا چې کله به روجه وا او روجه ماته به کو او خزی بوله ست تیار کړو دا وخت پورې به نه خوړو چې څو پورې به جمعه ته نه راوړي ولی ولی جمعه کې د اصحاب صفه ولا نه شي غریب نه انت خدای په خپل غریب بس ځان سره به سامان انګوله او دغه غسته وروټي او کې خو د جمعه ته به خوشاله وبې به غلو کور ته یو دا مالداران دي دا سل مالداران دي الغنى غنى النفس یا زړه دې مالداري کنه بس مزي کوا تو پاغ مالداري بسو کې چې په لکو او په کرولو او په غټو غټو جیدادونو کې یو انسان زکات نه وباسي دا کم چې په واجب دی نور خو لا پرېږده هغه زکات نه وباسي د دې نه غټ غریب بل څوک نشته الله سبحانه وتعالى د دې سي حالاتونه مونږ ساتي اوس د دینه باندې باب راوړل دی باب فضل الفقر د غریبۍ او د فقر فضیلت او د چې په غریبۍ او په فقر باندې خپګان نه دی پکار په دې کې هغه خلکو ته نصیحت کوم خلک چې غریبۍ ته کنځلي کوي زمو د پښتنو غریبي دي سي دي سي کماوي او د اعتراض په الله باندې دي ته به غریبۍ ته کنځري نه کې نه مالداري ته ځکه چې غریبي په خپل سني شي کولای وره او نه مالداري دا ټول د الله تر طرف نه دا ټول د الله تر طرف نه راځي او د الله تر طرف نه چې سره ځي نو موږ پر راځي تاسو به دا نه کوئ چې کله به غریبۍ ته کنځري کوي کله مالداري ته بلکه دا به چې الحمدلله علی کل حال په هر حال باندې د الله شکر دی د سبا ژوند تیرې او د دې کی فضیلت به نه د غریبۍ او دا باب زموږ لپاره ډیر اهم دی ځکه چې زموږ په خلکو کې اکثر خلک هغه مالداران نه دي د مال کمې ورته وي نو هغوی بار بار درته پوښتنه کوي او بل د غریبۍ تنګ کړي نو دا حدیثونه واوري دې سره به زړه هغه ټکور شي باذن الله باب فضل الفقر د فقر او د غریبۍ فضیلت حدیث راوړی دی د سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه هغه وی چې مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم یو سړی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې تیر شو فقال لرجل عنده جالس پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ملګری ته دا خبر وکړه چې غره د بخوا کې ناسو بعض نور حدیثونه ثابت دي چې دا سړی ابو ذر غفاری رضی الله عنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی ما رأیک فی هذا دا کوم سړی چې تیر شو د مبارک تسوی هغه دی رجل من اشراف الناس دی خو ډیر عزتمن انسان دی وی دا کوم چې تیر شو والله حري ان خطب ان ينكح فعلمي القسم يا رسول الله دي خود دي قابل لي او دي خود شان دي چې دې چاته د نکاح پیغام وريږي نو خلک وسره نکاح کوي یعنی هر سره ور په خوشحالي باندې لور خورم ور کوي وان شفع ان يشفع او کچته د چا سفارش کین سفارش مخبلیږي مطلب د مخورز انسان دی قال فسكت النبي صلى الله عليه وسلم والپیغمبر صلى الله عليه وسلم غلش ثم مر رجل اخر ببل سره تیر شو ثم مر رجل بل سره تیر شو فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رايك في هذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تیوی د دې مبارک سره د دویم چی تیر شو د دې غریب انسان او شړل بدلو اغه تی یا رسول الله هذا رجل من فقراء المسلمين یا رسول الله دغه په ډیرو غریبانو مسلمانانو کې دی هذا حري ان خطب الا ينكح ا دې خو دې قابل او حالات دې دې چې چا سره نکاح کول غوړي نو سو کول خور لور نور کوي وان شفع الا يشفع او کچته دې چا سفارش کوي نو سو کول سفارش نه قبلې دې چې مخوري سړی خو نه دی غریب سړی وان قال الا يسمع لقوله وكشت خبرك نسوك ولا خبرنا وري
یعنی پیسوم ډیر ضروری کہ تاسو خیال کړی د مالدار سړی چې په مجلس کې خبرې کې ایسې وداری ټوکری ټوکری کی او جیتا او سفر مایل او جیتا او سفر مایل او اکثر دا سیم چې دی او ته سیم سیم کوي او سر سر وته کوي اکثر هغه الله م نه پیژني او د الله پیغمبر نه پیژني خپل مونځ ظلم نه ورسي خو د پیسو د لاسه ورته خلک کته بره کیږي نو دا سړی چې خبره کوي خلکو ته غوږومی ږدي مالدار سړی چې خبره کوي نو خلک ورته غوږ ږدي غریب سړی چې خبره کوي اکثر ته خلک غوږ نه ږدي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی دي ته غوږ کېږي وهذا خير من ملء الارض مثل هذا ابو ذر یو خبر یاد کوي کوم دویم سړی چې تیر شو کنه دی او دا ولنه سړی چې تیر شو د دن ټول دنیا ډکه کې ټول زمکه ډکه کې کوم چې مالدار دی او مخورز دی چې د په شان دومره کسان را جمع کې چې ټول زمکه ډکه شي او دا یو سړی هغه ټول دی یو سړی ته نرسي دې د الله په نس دومره درون دی وي د درنوالي او د سمکوالي معیار د الله په نس ګره مال نه دی ګره الله ګوري د انسان ينظر الى قلوبكم واعمالكم الله زرو ته ګوري او څه ته ګوري اعمال ته ګوري جلیبیب رضی الله عنه چکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم غدا واقع مشهور واقع ده چکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم غله د نکاح کوشش کو نه غوت یا رسول الله کوششونه مکه وته به مسپک وو وي اسپک وو مې نه خلق زما سره نه لیک جواب دي پر مې خبر وکړه غوت وي جلیبی ولکنک عند الله لست بکاسد تر الله پنس خوش پک نه الله پنس وتړې درونه امام بخاری دا حدیث تل راوړو وی ګوره غریبی د څه عذاب نه لري الله ترپنه چې موږ وګورو د سړی په عذاب کې مبتلا دی ګوره حدیث کې راځي وی الله پویږي چې رچا سره غریبی خده او د چا سره مالداری خده موږ په خپل شخصي خلک پیژنو غریبانانو لګ مال ول الله ورکو غدین په سیم پرېخو نو دا وی سره غریبی خو وکړه خبازه غدی چې په مالداری کې دینداري چې غریبی دی پر اوسه به نور نوري شروع کی نو دغه د پر مالداری خد رب العالمین بخپلو کارونو خپویږي نو دا غریبی فضیلت یو ګره دایته یو تر ته مالدار دی او یو مالدار نه دی کنه زمکه ته ټوله ډکه ده او د بل تر ته سره غریب دی غریب ته وره دی ورته کې چې الله ته نشته حدیث راوړل د خباب رضی الله عنه ابو وائل وی ومنګه یو پیر عدنا خبابا خباب رضی الله عنه بیمار ومبغب سورن فقال ندوي وهاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نريد وجه الله منګه وی د پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره هجرت کړو او ټول د الله د رضا د پر راوتی منګه یعنی مطلب صحابه کرام فوقع اجرنا على الله نو زمونګه اجر د الله سره شو د الله په ذمہ شو الله به راکې فمنا من مضى بس من غير شيء لاو دري دنيا انا لم ياخذ من اجره شيئا فدي دنيا كي دري خپل اجر نسل دي غشتي يعني دنيا بالکل ندري دري امام بخاري ته دلته دا خبره کوي وي ګوره په غريبي مخه پکې ګډر غړ خلک ګوره غریبانان تیر شي وګوره د صحابه کرام دومره مهنتونه کوششونه کړې دي بس په غیر جی شي نه دي منهم مصعب بن عمير يوبك سوق دي مصعب بن عمير رضي الله عنه وقتل يوم احد وترك النمره واذا احد بورزغ شهيد كليشو او يصادر ودا غسر بس يصادر باتش وشات مال كي طول هرسك يصادر فإذا غطينا رأسه بدت رجلاه وإذا غطينا رجله بدا رأسه چې خپې په مول پټول سر مخکاره کېدو چې سر په پټو خپې مخکاره کېد فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه من الإذخر پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وي سر ولا پټ کې په خپو ولا خور واچوي ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها نو بازغ دي جغا
میوی پخیش وینو اغلی گید اغا میوی خوری دیگی ناست یعنی در دنیا اغا بعض تا بگی دنیا ملاو شوا او بعض غریبانان اغا چی دنیا در سر ون ری در آخرت ون اللہ ورکولا او که یو مصعب ابن عمیر رضی اللہ یعنی دوم را سادر در آغا سر نو چی پورا بدنی بگی پتشه دوم غریب انسان حدیث روڑه در عمران ابن حسین رضی اللہ عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اطلعت فی الجنہ جنت ورخکارشما فرأیت اکثر اہلیها الفقراء نو اکثر ما پا دی جنت کی غریبانان ولید واطلعت فی النار فرأیت اکثر اہلیها النساء نو جہنم کی ملا زنانی لیلی ولید واضح خبر ہے جنتیان نو حدیث ہمونک سر رامشی دی باب کی جنت اللہ پا سخت و پٹ کردے حدیث منکس رمخ کی تیر شیب و ما بیان کردی ملاخب جنت اللہ پا سخت پٹ کردے پا سخت و پٹ کردے نو سخت جی تیری کی جنت بنا نوزی یہ حدیث کی دار عزیز ان اللہ اذا حب قوما ابتلاهم اللہ چلی قوم سر محبت پیداشی نو بیائی امتحانون پیرا ولی و امتحانون کی امتحان داری جی کلی غریب کی خدیر او اکثر جتا سو نظر ہو چلو ہوئی دا مالداران پا دی غٹ و کافرانو کی دیر دی دا اس ننے دا پخانا غٹ کافران چی بی تاریخ کی یادی دا نمرود و قارون و ابو جہل و ابو لہب و فرعون دا تو مالدارو او اسم کم چی دا کفر جل دی دی و سٹی دی او تو نغٹ فساد دا اللہ پز مکی کی شروع کردی دی اغم دا کافران دی سکر چی اللہ دوی لآخرت نور کئی دا دوی سبتق دنیا دا بس باخرہ کی بیسا نشت او مؤمن اللہ آخرت ورکی نو دا کی دے نشی جتا دے آخرت دیسے پارام والے او دا دوی پشن مزیم کیا لکہ سنگ چی دا انگریزان او دا یہود و نصارا دا زناورو پشن لگیا دی مزی کی تب ہم دا زناورو پشن مزی کی بیا با جنت تزی دا نممکن دا پا یوزی کی خوب جیل تیرے کنا پا دنیا کی چیر تیر کو نو بیا پا آخرت کی او که پا دنیا کی دے ازادی تیرہ کرنو پا آخرت کی بے جیل دے یہ اسی کی خود دے او که دینی چیتا دوانو زیلو کی دے ازاد گرزی او دن نیشی کی دے چی دوانو زیلو کی دے تا قیدی نا که پا دنیا کی قیدی وی دا اللہ دا احکامو پا قید کی وی پا بند وی دا اللہ دا احکامو نو پا آخرت کی ازادی او که پا دنیا کی دے دا اللہ دا احکامو نزان ازاد کردو چینا زیرنا منم زمان خپل مرزی لے بے پا آخرت کی کتے غوارے و کنگ غوارے خواہ جیل تبازی کم چرا رب العالمین تیار کلے خواہ دا زنانا پا کولی دیری دا مسئلہ مغمخ کی بین کردے و بیاغی دا ضرورت نشتی یو حدیث کی رازی چی دا غریبانان با دا مالدارانو نا پینزہ سو کال مخ کی زی جنت اور یو حدیث کی سو کدر آگر دی سلویخ کا گرائی دی سلویخ او پینزو سو با جمعکو سنگنو آغدی سی چی دا کمو سر چی مال دیر دی دا اگوی صاحب کتابو گد دی کمو سر مال لگ دی دا اگوی صاحب کتاب لگ دی بس پا اگو دیر کلونی لگی دا چی کم کلونی چی کرشیوی دا اگلگو مال دارو دا پارا چی چی دیر دی دا اگر دیر مال دارو دا پارا چی اوزا که دا خوشحالی دو خبر نرا چی ما سر مال دیری گو مزیدی بس نا دی ہر سبتن اللہ تا پوسکی وقفوهم انہم مسئولون اللہ ویزو ملائکو تیم دا قیامت پورس چی ودر ہوئی دا خلق دا دوینا بخبا قیدت تا پوسکی دا غیر نبادی حدیث سوڑی دا گوست گورا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جون تا گوری دا صحابہ کرام خوا چی سنگ دا غریبی جون آگوی تیر کردی تی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وَلَمْ يَأْكُلِ النَّبِيُّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَلَى خِوَانٍ حَتَّى مَات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا پا میز بانی خوراک نہ دیکھنے دا مرگ پوری دا غدق طریقہ و ازمکہ باندی با خوراک کو او خط طریقم دا طریقہ دا دیکھا جزیم دا ننسا با خو بعض حدیثونی گوری دیتا اشارہ دا چی خلق با خوراک اگر تو خمد زناور پوشن خوراک سنگی اچھی طول ولیڈیو لگیئی
ټول وړایلی او دا وی جی د جی کولاو دغه دی یار یو سره پلیټي واتی زنګ راچی به کینیم نه خزه روا دی چې ټیبل کې نه ټیبل نه کینی به جی ها تاسو جی څنګه تاسو څنګه دا جی د تعلیم ابتری د دې نو زه په دې تعلیم باندې سکو مې دومره عقل یو سړی له ورنکو چې سړی په ناس ډوډۍ خوري په ټیبل کې نه خوري هیڅ خبره نه په ټیبل یو خورو کې خو نه کنه نو بولاله دی دی دغه شان بولیږي یو هغه دغه بشي ګرځي دي چې منځ کې هغه ویټر چی هم په ولاړه دي څه شی دوی په کاري به سبته ور واچي آیت عقل او خیرتوب د سید الله په دین کې دی والله که دومره طالبونو کې جلی سپومۍ توخیږي که نه او دیندار نه یو دین پکې نه یو مسلمان نه د عقل کار نه کوي د بیا هم بې عقل ځکه خو د الله سروي ویلي دي دا څومره چې د تعلیم یافته د انګریزان ګرځي او دا بعض بې دینه مسلمانان چې د هغوی نه متاثرې ډېر زیات صفتونه کوي دا دسې دی او دا دغه دی او دا دغه تر دې چې مسلمانان یې غوره کړي تاسو صدا په دشتې دوی چې تشې مچځو کې دوی ځان نه ځي د دوی ټول ټیشو استعمالېږي د دوی د سره اوبه شتي نه د صفایي دپاره که څوک هلته تللی انګریزان عمر کړي هغه به ته ښه خبرې هلته اوبه اوبه نه وي که ډکې مچځ کې که تشې کې بلکې اکثره اوقاتو کې خو دغه شان د چینج برکه ګیره وشي یو سړي سره دا عقل نشته د دې تعلیم دانی د خوري چې صفائی بسنګ کې دا خبر بره نو دیش خو غرض شریعت مونږ ته الحمدلله آداب خوري د روټي او ادب دانی چې په ناس ته خورا ابي چې په زمکه خوري دا ډیر خدای زګي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه طریقه او دې کې سړی پاره مو نه شي په میز باندې څه حرام نه دي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي خوړلي په میز او په دې ناس ته باندې دی چې سړی پاره مو نه شي کولاو ډوډۍ خوړې شي وما اكل خبزا مرققا حتى مات دې په اړه حدیث راوړل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړو خو پسته ډوډۍ چې ته ونه خوړلې دومره غریبي پر رسول صلی الله علیه وسلم تیر شي پسته او ګرمه ډوډۍ د رسول صلی الله علیه وسلم په نصیب کې نو د دنیا نه پکې لاړو او دا ګوره څوک دی دا د ادم د بچو سردار دی د به د جنت دروازه کوله وي د به سفارش کې د خان بروز د دغه حال او اکثر پیغمبران چې د غریبانن پاتې شوي دي او پیغمبرانو کې مالداران هم لږ دي بیا حدیث راوړی دی ګوره عائشه رضی الله عنها وي وي لقد توفي النبي صلى الله عليه وسلم وما في رفي من شيء ياكله ذو كبد والپیغمبر صلى الله عليه وسلم د دنیا نه لاړو او ما سره په کور کې او په الماری کې د سې سنو چې هغه یو ژوندې وخوري یعنی څو خوراک ما سره کور کې رسول الله صلى الله عليه وسلم چې ته دنیا نه هیڅ نه وبري خو دې نو او ځکه چې کله وفات کېدو نو په هغه وخت کې یو خطبه وکړه او په خطبه کې ده ووي که د چا په ما باندې قرض وي نو نن دې ووایي فغدا لا درهم ولا دینار سبا به نه درهم وي او نه به دینار او که د چا نه مې څوک مې تنګ کړی وي زخمي کړی مې نو نن دې رانه قصاص او بدل واخلي ګوره سبا به هیڅوک نه وي بیا وعكاشة رضي الله عنه رباس يدو يا رسول الله وزق قصاص أخلاق بدل صحابة الكرام بجراشو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دزان نيو پیر صادر تاو کرو ودا سرم تللم بمار صحابة الكرام كينو وي بدبخت كينو وي تس خبرك سيش بدل آخر ويا رسول الله تاج غشي پا غشي باندې صفونه برابر اول پا پلاني غزا كي نو زه دې په دې تشي کې دې سوال مو خو کړی دی وم زه خو د هغې بدل اخلم رسول صلی الله علیه وسلم تیر شه بدل واخله خپل تشه او تخالق کپڑے تی اوچته کړه
اگر روانو صحابه کرامو د جړګانی د جړګانی یو شور دغه په دې جماعت کې جوړ علی بن ابی طالب رضی الله عنه پس یا رسول الله جسمی لی جسمی که فدا یا رسول الله زما جسم استاد جسم د پاره قربان دی زمانه سر وې بدل کی و زمانه دی سر وې قرض ختم شو اگر ته وې زمانه سر وې پیغمبر صلی الله علیه وسلم استاد ته شی وهلې دی سری په غش باندې په سوکه لګېدلې ته تور رواله دی جمعه نه بهر ته وجو زمانه سر وې بدل ختم شو رسول صلی الله علیه وسلم ابو تراب تکینه تکینه دا غو طریقه داره چې څوک نو قصاص هم دغه نه غسته کی هغه خره نږدې شو رسول صلی الله علیه وسلم ته د جمعه په جړه شو چې څنګه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله بدله سونه دي تو کلو سمه خپل کو و یا رسول الله مو خوسته خادمان یو شته نوکران یو ستد پر خدا هر څه قربان دي هما اسد یو باندې جوړ کړه غوخته می د چې زما د سرمن ستا دي سرمن سره ولګي ما د دې ښکاری ته چې دی دنیا نه زی صحابه کرام خپه جوړه شو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ کړه چې په ما باندې سین او صفاو وای نن سبب به سنی اسره و مسنه نه عائشه رضی الله عنها وی د غریبی حالت وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو او زغره دی یو يهودي سره پرتو غاڼه کړي وسه خوراکي تیرا وړه دا اشرف المخلوقات على الاطلاق په مخلوقات کې اوچې انسان غدا دی چې کله مړ کې دونو زغره يهودي سره غاڼه کړي وسه خوراکي ته قرض راوړ نو کې قرض به درنه کوي له زغره ته پاتې شو دا دا اوچیت انسان حالات چی دا دا چی دنیا اللہ چا لڑی رور کرده و گٹھلا دنیا خو اللہ دا زناور لڑی رور کرده دی یهود و نصاره و لودی اندوان و لڑی تو ارشد اگوی دنیا تو گولا دا زناور و دا ساروی پشان دا مور و خور فرق پکی نشتی دا لور فرق نشتی پلار و رور پکی نشتی سا عدب نشتی سا یر نشتی بس هر طرف تا دنیا دو مزدوری دو انٹرنیٹ دو پی سی دو تعلیم دو زینا دو سیکس دو یوشی دو بلشی ٹو دقا خبری تھی ٹو جنسی خبر روانا کچرت دا دنیا تنگی دا دا یو دا اللہ دا طرف نا دا عذاب نا خوی نبی دا خزمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حال لگو عائشه رضی الله عنها وی په کور کې دومره سنو چې د سا خاون خوړلې وي یعنی ژوندی انسان خوړلې سنو کور کې ها الا شطر شعير في رف لي هوې د وربشو له ګوړه پراته وو فاكلت منه ناغم به له ګوړو اغم استعمالول حتى طال علي ودير وخر سره تیر کو فکلته ففنی نغمی مو خوڑو یا غنان ختم شو یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کور نا دا دنیا نا لار او دے گورے آغا بی بی دا آغا طول نزید چی پی مہین دے دا غی پا کور کی سنو دا خوراک دا پر دا غول پراتو دا منم دا وربش وربش پراتی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا مال لے چی شاہتے پلے خو جا ویو منگ غم راغستے چی سبا کی گئو سبا نکی دا خزو بجی سکی گئو دا بچو بے سکی گئو سبا کی گئو جی سبا کی اس اب نکی گئی اس تندر پہ نرہو لی گی اقا عرش والے ساتھی تا دا خبال آخرت غم کوا اقا عرش والے ساتھی تا چا ساتھ لے تا دا وہ سبوری چا ساتھ لے چا ساتھ لے دا سو اور اس سے بچی نہیں ساتھ لے اور اس سے خزر نہیں ساتھ لے من دا نو ہے من سے حدیث وقت کی تیر شئر ہے دا سعد رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخبر بچی کتمال دار پریدی دا دین خدر جیتے پریدی و غریبانانی دا خلکو نسوالو نکی من گوئی سید دا بچو دا پارا سوک دا خزی دا پارا خو پا دومر درجہ کی جستا آخرت پی آخراب نش پر دا گوئی گزارے پی روانے من خبر دا گزاری نالولی رکھنا
خبر د گزارین اوڑی دری دن چاگه بیا نقصان دی. باب کیف کان عیش النبی صلی اللہ علیہ وسلم و اصحابه و تخلیهم من الدنیا. باپا بیند دی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و دا صحابه کرام و جون سنگو پا دنیا کی او بلده چه او گروی اگوی دا دنیا دا مزون سنگ زن لری ساتو. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.